حدیث او سنت کی گورے فرق نشتی. ہاں فرق رات لیشی پیوزی کی بس ہم دا فقہا چکل احکام ذکر کیا علماء. یعنی سنت مطلب دا دے دا گوی فقہا سرا چی چا او کو نو ثواب پی دے چی وی نکو نو گناہ پی نشتا جدا مسئلہ تا. نورنن سبا چی کم کوشش روان دے دے بازو چی دا حدیث او سنت جدا کو پتن چی دوی سمطلب تے ایو مولی سے منکرین حدیثو تروان دے اگر سا وقت پا دے حدیثو نو بسی خبری کلی دیر بدی ردی ویلی نو آگا خبری چاہتے چاہتا پٹی کلی بھئی او ٹیپ کلی دی تنی بے نشر کلی نو آگا بیا معافی وقتا او وضاحت کو چی مادا کرنے دے کلی منگا اوی دے وی چی دے دے قرآن و حدیث نمید منگ قرآن و سنت منو منگ دا سنت نمونکر نیو حدیث تکی بیام نیو ما تری ملگرو گوی ما شا اللہ اگر کنا اگر یا خو رجوع کنا مای پا دی رجوع کیم چل لیو اسا چل لیو مای دیدیو چیز قرآن و حدیث منم زو دا رجوع منم دیوی چیز قرآن و سنت منم دکی بیماری دا دکی چل لے دے قرآن و سنت جدا کی حدیث و سنت جدا کی حدیث کدیوی چی حدیث و سنت یوشی دے بیا سنت ہوئی لکوس مثال کی سعودی عرب علماء ہوئی یا امام بخاری دلتا سوئی کتاب الاعتصام بالکتابی و سنت سیدہ ایس خبرنا سنت و حدیث یوشی دے خو آغا چی وی کنا ناغوی اگر چلی اگوی سنت او حدیث کی فرق راوی دی بلا خبرہ دیر خلق پھومبانی دا اعتراض کی عوام چو گرہ تا سوزانت اہل الحدیث وائی او زانت سلفیان وائی نو تا سوزانت اہل سنت ولی نوائی جواب مجزت اہل سنت وائیو اہل سنت والجماعہ دا خو بنیادین ام دے خو پاکستان کی بیا او انڈیا و افغانستان دا ملکونو کی فرقی دو مدیری دے او ٹوزت اہل سنت وائی نو بے یو صفتینو میں خود دغواری چلی نورونا فرق راشی اور اسی دے بلا مسئلہ دا اہل حدیث نو سنے خونے دے منگ سر بوس حدیث رایشیم پا دی کتاب و اعتصام بالکتاب و سننہ کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ویزا ما پا امت کی بیو طولگی دا قیامت پوری پا حق بندی امام احمد بن حنبل وی اللم یکون اہل الحدیث کدا اہل حدیث نہیں بیا ما دا پتنی چی سوک بی امام احمد بن حنبل کل اہل حدیث تکیویل ما بسی او کس راگے دے گرم گرم کیلی سے ملا گوٹ ہون تکی پورا ملا نو اوزی جیوی دلی شفان راگلو نائب بو کسب ہو امام یا موزن سو جی منگیو حضرت وی منگ دیو ٹکی وزاحت طلب کو دا حضرت چیوی ما دا پتہ لگی زیادہ سرے خبر نمالومو مجھلے کم درجہ کی دیو سوی مات بس نمسل دا حدیث چیتا سوائے او بیدوائی جی منگ ہر شید قرآن و حدیث نسابی تو محموخ و ثابتو والحمدللہ وی دا ٹکے بس ثابت کی یہ الزامی جواب دا غیل ازر عظمہ خو مولا ولد اسر دا ارمان پورا کو ما سر دا خطیب بغدادی رحمه اللہ خطیب بغدادی و مشہور امام تیر شو دا غیل کتاب ما سر پروت تے شرف و اصحاب الحدیث یا اہل الحدیث اگر میرا واقصد بھائی کی روایت تے ابو سعید الخدری رضی اللہ عنہ یو سوز وانانو تنسیحت کی و علم ازدکی علم فانتم اہل الحدیث بعدنا تاسو گرے زمون نبات سے اہل حدیث تاسو یہی آتا ما حدیثی ہو خوی مرفوع حدیث میں نشتو ہے ما زبرت مرفوع خیم خوبے و شرط ویسے شرطے مائتمات اہل سنت و خائزہ تسویز اہل سنت و جماعت
ما تو غير قرآن وحديث كم ذكر غير دي جزانتم أهل السنة والجماعات وي ها أخوي من زان بدي مسلمان وكي زان لو نمي أخوي دي ريتش بطم لي جمك سنياني ما يدقش أمن قوي يوا ده يو جواب شو دويم بس سنة وحديث كي فرق نشتي يو سلو إذا سنة وان دامل كو يو سلو إذا حديث وان دامل كو يو شي أهل الحديث أهل السنة يو شي إيش اختلاف جلولة جلولة نشتي الحمد لله زمان نوم أهل سنة دي أهل حديث دي سلفيان دي أهل الأثر دي أهل الأثر ستوي أثر دي تعريف لازم نام أثرهم لك آثار جدا پیغمبر صلى الله عليه وسلم نقل دي پی عمل كي سلفيان وطولي وي ها زكي جي سلف وبلا روان أو سلف أغنيكان جي كم دي أمت باولني برخة كي تير شوي دي خير الناس قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم دا دري پیڑي دې دریو پیړو په لارې چې څوک رواني د هغوی په نقش قدم رواني هغه ته سلفي ویل کېږي هغه څه ویل کېږي سلفي کله یو نیم په موږ کې په ځان پسې دغه ویل کېږي دا محمدي که نه دا خصوصا د هلکان د جذباتیانو د کېني چې خپل نوم ولیکي لکه مثال کې دغه نوم یې دی که نه محمد یا نوم به وایي چې زه احمد أحمد السلفي الأثري المحمدي دل إزرادي رابر سولي إذا كده بدري نمونا وصل لگي نو محمدي مطلب ده يعني ده پیغمبر حسن بلا روان ده يعني زي تاستي وفايدة ذكر كم من طور رونه يو پا نمونا كي جنگ نده پاکار ها پا نمونا كي جنگ پاکار ده نا أصل مسألة ده نم چي توه وعدا پري ده دعوة دي صدا دا سل مسئلہ دا خوش یو سلی زانت سلفی وی او کاری دا قرآن و حدیث خلاف تے منگے ملگرتی ہے کم نہیں کم اگر که نومی سے دے اگر که زانت سلفی وی زمان گوری دے نمونو سا دو مغٹ کار نیشتی جنو نمون نو دو مغٹ جا خجو رکر اہل سنت او سید اہل سنت اہل حدیث آو سلفیان آو اہل اثر آو اصل مسئلہ چی بیراج دعوی سدا تکیس تویس یو سره اوس موږ ته دا ووایي چې زه ځانته د سره اهل الحدیث نه یم زما د نوم سره دشمني ده او زه قرآن او حدیث باندې عمل کوم صحیح ده که نه صحیح صحیح بد د نوم سره به یې نه ده کسې چل به یې نو نه دي لګېد مطلب زموږ څه دی چې دا سړی په قرآن او حدیث عمل وکړي دا زموږ مقصد دی نو که دې ځانته اهل حدیث وایو که نه وایو نو بعضو په موږ دا اعتراض کړی دی وی تاسو زانت اهل الحديث وای مطلب دا چې قرآن نه مني اعتراضات خو کیږي که نه د اعتراض کوونکو خوله څوک بندولی شي او لیږي نو د دې دوه جواب دي ښه یاد یې کړه یو و ته څه یې موږ خو الحمدلله اهل سنت یو قرآن نه مني نه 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 دې به جواب شروع کړي و فما هو جوابکم فهو جوابنا كم چې ستاسو جواب دې دقه زمون جواب دې قصه ختم شو نو سلام غاسي اوس پی ټی کې دماغ له شړ شوت کې مثلا هو زمو استاد یو ده به دویم جواب ورا حدیث د قران او حدیث دونو ته وایي ما پرون سحر پیشمنی کی خپل والد صاحب سره خبره کوله یو کس ما نه سوال وکړ ګوره یعنی جهالت کم ځای ته رسېدلی دی یو سړی ما ته سوال وکړو میسیج کې رالېږلی و نسی میسیج لیکلی و وایي چې زه ستا درسونه اورم د یو څو ورځو نه ډېر زیات خونې ما دې راکړی دی خو یو سوال دی محترم هغه ده چې ته بار بار وایې حدیث راوړی دی او حدیث کې د حدیث څه ته وایي غریب تو گناہ نہیں چاہو خدی چلے دونے تپوسی ہو خواہ اسی جہالت کم جی طرح سے درے دیزا وہ دی سلی تک تر دیر ہوئے چی حدیث کی رغیر حدیث اگر حدیث پیجنی نینا منی بے دیزا رسا پیجنی حدیث نا خدیث سڑے کے دا حدیث نے منکروم شی وہ انہیں منم نو ملامت ہم نرے دیکھ جائی پیجنی نینا چیسی شہ دے خدا نوی کن چلے خبر نہیں چلے پیغمبر خبری کہتے خبر ہو بے خوی نوی دیس نو ما تو ویچی محترمہ کته ما ته لږ د دې وضاحت وکړي چې دا حدیث څه ته وځي ته ډېر یاد دی نو ما سوچ کوم ګوره یعنی
ده خوشحالي خبر خود داده چه الحمد لله دیس قسم خلقو تم حدیث ورسی و ده خبگان خبر داده چه پا امت که بدیس نور سمره خانو دی بس سو منی حدیث چه تا پتنی جا حدیث سده وجه داده خبا کی گو منو پا حق بانی خواه وجه داده چه زمان پا ملکونو کی ده حدیثونو طرف تا توجه نشتی